خوانځي مو خوانځي دی دا د انجونو ختم ځای دی د خوانځي دی په بالا پکې خواخ جلی زلمای دی مونږ خوانځي ته راغلی مونږ خوانځي ته راغلی تور پیکی کتوریالای دی هیڅ توپیر په مونږ کې نشته هیڅ توپیر په مونږ کې نشته که مو خپل او که پردی دی چې ورځو په ډېره مینه چې ورځو په ډېره مینه د سبق همدغه ځای دی جمیله ته پرې مینه جمیله ده پرې مینه چې یې بند پکې زړګی دی جمیله ده پرې مینه چې بند پکې زړګی دی